ما درته ویلو چې کله نبی علیہ السلام ته الله حکم وکړ چې یا ایها المدثر قم فانذر وربک فکبر وثيابک فطهر. دا آیتونه نازل شنو نبی علیہ السلام د ایمان دعوت شروع او ما په ښځو کې لومبی حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها مسلمانه شوه او په بالغانو سړو کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مسلمان شو او په هلکانو کې چې کوم نوجوانان هلکانو نو حضرت علی رضی الله عنه مسلمان شو. حضرت علی رضی الله عنه ته چې کله نبی علیہ السلام د ایمان دعوت ورکړ وی زه خدای پیغمبر کړم او ما ته الله یو حکم کړی دی یو نوی دین یې را کړی دی په دې قریشو کې او دا دی چې د یو الله عبادت به کې او ما به د الله رسول منئ. لومبی حضرت علی رضی الله عنه لږ یو پوټی سوچ وکړ وی دا خو نوی دین دی دا خو مخکې دلته نو ما له لږه یو پوټی مقرا کا وی ولی مقرا نه غواړې وی پلار سره مې صلاح کوم چې ابو طالب دی. نبی علیہ السلام ورته وفرمایل وی نه دا خبره به خورې نه که پلار د صلاح نه بغیر زما ملګری کېږي خو ډېره ښه ده زه دا غواړم چې دا خبره خوره نه شي ما ته له الله د دې خبرې د پوره خورولو حکم نه دی کړی نو که پلار سره مشوره کې نو بیا خیر دی زما ملګرتیا مه کوه. هغه وی خیر دی یو مقرا که پلار سره مشوره نه کوم خو لږ صبر راته وکوې ډېره ښه ده. نو د شپې یې سوچ وکړو نو سهار راغی نبي علیه السلام ته کېناسته وی ما چې کوم سوچ وکړو فکر وکړو نو ستا دا دین رښتونې ښکاري زه ستا ملګری کېږم. نو په نوجوانانو هلکانو کې لومبی حضرت علی رضی الله عنه مسلمان شو. په یو ځای کې نبی علیہ السلام مبارک منځ کاو د مینا په یو میدان کې صحرا کې والي صاحب هم ورسره دی. حضور پاک د نبوت نه مخکې به هم خپل عبادت کو تاسو ته ما ویلو په غار حرا کې عبادت کو او چې کله پیغمبري میلاو شوه نو بیا به یې منځ کاو. علما په دې کې اختلاف کوي چې دا منځ نبی علیہ السلام څو رکعاته کړي دي او څو منځونه یې کړي دي. قرآن شریف کې الله فرمایي اقم الصلاة لدلوک الشمس د شپې منځ قائم کا او بل ځای کې راځي فسبح بحمد ربک بالعشي والابکار سبا او بیګا د الله یاد کړه الله منځ کا او بل ځای کې راځي اقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات سار او ماښام منځ کو د شپې منځ کا. نو بعض علما وایي چې دا پنځه منځونه خو په معراج په شپه فرض شوي دي معراج خو وروسته شوی دی خو د معراج د شپې د پنځو منځونو د فردیت نه مخکې به نبي علیه السلام منځ کاو چې کله پیغمبري میلاو شوه. او په مسند د احمد ابن حنبل کې یو حدیث دی او په مضبوط سند باندې نقل شوی دی هغې کې داسې دی چې جبریل علیه السلام یو ځل راغی او په دې پونده یې د ځمکې له یو غزار ورکړ نو د هغې نه د اوبو چینه را پیدا شوه اوبه راووتې نو یې اودس یې وکړ او ما ته یې چل وښو چې داسې به اودس کوې او بیا راته 2 رکعاته مونځ وکړه د مانځه چل یې راته وښو. دا د نبوت نه فوراً پس د معراج نه ډېر مخکې نو دس چل یې راته ښولی دی او د 2 رکعاتو مونځ چل یې راته وښو. نو نبي علیه السلام به سهار او مازدیګر سهار به یې 2 رکعاته مونځ کو او مازدیګر به یې 2 رکعاته مونځ کو او د شپې به یې عبادت کو. اوس دا د شپې عبادت او د سهار 2 رکعاته او د مازدیګر 2 رکعاته دا پې فرض و که نه نو بعضې علما وایي او د 5 منځونو نه مخکې دا فرض و او څوک وایي چې نه فرض پې نو مستحب و. نبي علیه السلام ته اختیار و لیکن غوره دا ده چې ویې که نه کوې نو فرض در باندې نه دي او د معراج په شپه بیا 5 منځونه فرض شوي دي. نو حضرت علی رضی الله عنه ورسره منځ کو نو دا پلار ابو طالب تیر شو نو علي صاحب داسې ورپېد چې خدایه پلار به مې راته څه نو اواز یې ورته وکړ بچې دلته راشه وی دا څه کې څه چل دی کو کله دې په کونډو لاس کېښود او ټیټ شوې او کله به پاسېدې دا هم څه کول وی دا زما د تره دا زوی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای یو نوی دین ورکړی او دی وی چې د خدای پیغمبر او ما ته خدای پاک دا حکم کړی چې دا منځ کوه او ما یو ګاڼه نو بابا د ملګری شوی منو تا سره مې صلاح نه ده کړې خو د ملګرتیا مې کړې ده. ابو طالب ورته وایي وایي ښه دې کړي دي بچې د دې تره دا زوی دی ما د ماشوموالي نه پېژندلی دی او ما پاک دا خبرې واورېدې نو پوه شو چې کاکاجي مې هم جوړ مسلمانېږي نو ورغی ابو طالب صاحب له هم د اسلام دعوت ورکړ
وی کاکاجی ته زما ترې لکه د پلار په شان او تا کړې ماله خدای یو دین را کړی دی ظاهر کې تاسو ته نوې ښکاري خو نوې نه دی دا د ټولو پیغمبرانو هغه دین دی او دا هغه دین دی چې د ابراهیم علیه السلام دین دی او په دې دین کې د مسلمان ډېره پاکدامني ده او د دې دین حصه دا ده چې زه به د خدای پیغمبر او الله به یوي او خدای سره به شرک نه کوي نو کاکاجي تاله دعوت در کوم زما ملګری شه ابو طالب ورته وایي چې نه مرګري کېږم دی نه د پلار نیکه زوړ دین نشم پرېښودی په ډېر واره مه خفه کېږه خو مدد به دې کوم داسې مدد به دې کوم کولاو خپل کار کوه او خپل عبادت کوه چې څوک درته رانږدې به م نشي زه به دې پوره مرسته کوم نو علي صاحب ډاډه شو چې ځکه بابا مې ملګری نه دی او مسلمان نه دی خو زما په دې دین خوشحاله دی او بیا د علي صاحب یو بل لور دی حضرت جعفر دا هم د ابو طالب زوی دی هغه هم یو ځل نبي علیه السلام سره په مانځه ولاړو نو ابو طالب ول آواز ورکړه وی بچې دا دې څه کول وی دا د تره د دې زوی ملګری شوم دا دین مې قبول کړی دی وی بچې ښه دې کړی دی دا تره زوی دی د ماشوموالي نه ماته معلوم دی او دا دین یې ماته ښه دین ښکاري ملګری شه دی به دې چېرته په غلطه لار نه بوځي ابو طالب یو څو شعرونه ویلی دی یو شعر پکې دا دی ولقد علمت بان دین محمد من خیر ادیان البریة دینا وی ما ته ښه پته ده چې د محمد صلی الله علیه وسلم دین په ټولو دینونو کې بهتر دین دی نا وی راته ښه معلومه ده ځکه د کور بنده چې کوم ماشوم د سره ماشوم لوی شي هغه بنده ته ښه معلومې نو دی خو پلار یې نو د حضور پاک ما درته مخکې ویلي نو ابو طالب سره ماشوم لوی شوی دی د هغه برکتونو د ډوډۍ د برکت او نور برکتونه هر څه یې ورته معلوم خو قسمت کی ایمان نو مسلمانی په نصیب کې او په قسمت کې نه نو پالکانو کې لومبي حضرت علی رضی الله عنه مسلمان شو او په ځوانانو کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه لومبي مسلمان دی او حضرت ابوبکر صدیق عجیبه ده ګورې وروڼو دې چې څنګه نبی علیه السلام دعوت ورکړ فورا یې وی نورې خبرې به راته نه کې دلایل به راته نه وی د الله رسوله یو تپوس به دنه کوم خو وروستو دلایل به نه وی بس زما دوست دی او زه دې د ډېر نږدې نه پېژنم او چې ته څه وی زه دې ملګری خدای لومبي مسلمان کله چې حضرت ابوبکر صدیق د مور نه پیدا کېده نو مور یې وی ما د یو غیبي سړي یو اواز واورېده چې ابوبکر کله پیدا شو یا امة الله بالتحقیق ابشری بالولد العتیق ای د خدای وینځې یقین او تحقیق سره دا خبره واوره یو پاک زوی خدای درکه د هغې زیرې قبول کا ابوبکر ورته یادوي یو پاک زوی خدای درکوي د هغې زیرې قبول کا اسمه فی السماء صدیق اسمان کې به دې فرشتې د صدیق به نوم بلي صدیق به ورته وایي وبمحمد فی الغار رفیق او د محمد صلی الله علیه وسلم سره به د غار ملګری به نو صدیق وته د ډېرو وجو نه وایي یوه وجه دا ده چې څنګه نبي علیه السلام دعوت ورکړو بې د چون او د چرانه بې د تپوس او د پوښتنې نه بې د سوچ او د بچار نه فورا یې په نبي کریم صلی الله علیه وسلم ایمان راوړی او دی وایي وی د نبي علیه السلام سره زما د ماشوموالي تعلق 2 کاله ته حضور پاک مشهور دی د 18 کالو چې دی مسلمان شوی دی 2 کاله حضور پاک نه دی کشر دی هغه ته مشهور 2 کاله وی ما یو 2 واقعې لیدلې ما ته پته وه چې داسې به کېږي وی یو ځل په یو تجارتي قافله کې تللی وم بهر وی واپس په قافله کې را روان نو قافله خو به پیاده راتله او په ځنګلونو په بیابانونو کې به روانه وه نو وی زه څه کار پسې د قافلې نه جدا شم چې رالم قافله رانه تلې وه ډېر پریشانه شم چې خدای اوس پسې کېږي قافله ما نه لاړه لار لرې د څاروي را سره نشته او ما ته لار هم نه ده معلومه وی قدرت الهي داسې وکړل چې اوریس شو باران شو زول شو طوفان شو یخني شوه ډېره زیاته او زما چې څومره سامان وه ټول قافله کې ده رپېدم داسې د یخنۍ نه د هوا نه او یارېدم هم چې خدای په کومه لاړ شم وی شپه شوه را باندې تیاره شوه بیابان ځنګل دی حیوانات شته غله شته ډاکوان شته زمري شته وجود مې د یخنۍ نه رپېږي باران دی شته سامان نشته څاروي نشته وی د لرې ځای نه مې یو رڼه ولیده ما وی چې دا رڼا کم ځای ده دلته به خامخا آبادي وي ځکه رڼا بغیر د آبادۍ نه نی خو چا به اور بل کړي دا برونو قانونو چې پخوا به د هر کلي کې به یو لوړه آبادي جوړه کړې وه او په هغې کې به اور د شپې بله و هغې ته به منار وی د اور ځای دا اوس هم چې زمونږ په جومات کې دا خلک مناره جوړوي دا اصل کې منار دی اوچت ځای ته به منار وی ځکه دا به د اور ځای پکې به اور بلو دا به دې له اور بلو چې که قافله په لاره رواني نو زمونږ دا اور به وویني نو دلته به راشي دا به د دې نښه وه نو قافله چې به راله دوی به ورسره تجارت وکړه څه به یې ترې واخېستل او څه به یې پرې خرڅ کړل ځکه ټول روزګار به په قافلو په تجارتونو
وی ما چې ورولید مې چې دلته خو چې تکل شته ور خاصه نه بلیږي نو هغې پسې ورلم وی چې ورلم نو هغه یو عبادت خانه وه یو آبادي ده او زه د هغې دروازې له ور ورسېدم دروازه مې وواله شپه ده او باران دی یو سړي د دننه څوکیدار اواز راکړه څه چل دی څوک ما وی چې زه میلمه ما ته ور لرې وی موږ خو ماښام دروازه بنده و سار کولاوه ور نشه کولاوه وی ما ورته د خدای روی مخکې که چې د خدای دپاره مسافر یم یخني مې کېږي باران دی او قافله رانه لاړه او د قریشو د مکې بندی مه د مکې د خلکو به خلکو قدر هغه وخت کې م کو ځکه دا خلک به بیت الله له حج او عمرې له راتلل نو ما ورته واسطې مخکې کړې چې زه د مکې او قافله رانه لاړه سامان په هغې کې لا او یخني مې کېږي د شپې ځای نشته د خدای دپاره دروازه کولاو که وی سړي نه کولاوله خو بیا یو بل سړی راغی هغه د بره نه شونټۍ رڼا را مخامخ کړه وی ما ته وی د کوم ځای مې چې میلمه یم د مکې څوکیدار ته وی ور ورته کولاو که وی دروازه یې راته کولاو کړه او یو کوټې ته یې بوتلم اور یې راته بل که ګرم یې کړم او صادرونه را باندې واچول او ډوډۍ را باندې وخوړه او ډېر زیات زما عزت وکړه داسې عزت یې زما وکړه چې لکه ښه نږدې دوستان مې یا مې خپلوان یې ډېره تسلیم راکړه چې غم مه کوه هېڅ فکر چې ونه کړې موږ به د قافلې سره ملګري کړو مکې ته به دې ورسوي هېڅ غم چې ونه کړې لار به درته برابر کړو او ښه په اطمینان شپه تېره کړه وی موړ یې کړم او ګرم یې کړم او هغې زمانه کې چې د ملاس د کوم سامان و هغه یې م راکړه او ښه شپه مې مزېداره ګرمه تېره کړه وی سار وختي پاسولم چې پیسولم اقا سړی راغی هغه چې زما میلمستیا کړې وه او د دې عبادت خانې مشر مولا هغه سړی راغی وی ما ته وی چې راځه او وی سار یې را باندې بیا ښه مزېداره ډوډۍ وخوړه او موړ یې کړم وی د عبادت خانې سیل یې را باندې شروع دا زمونږ عبادت خانه ده د عیسایانو چې د عبادت خانې سیل یې را باندې شروع کړه وی یو کوټې ته یې بوتلم وی په کوټه کې چې مې وکتل حیران شوم خدایه خوب وینم که دا ویښه ده وی په هغه کوټه کې د کاڼي 3 بوتانو وی چې ما بوتانو ته وکتل نو د اخي طرف ته بوت زما شکل و ټول ما چې دا خو زه یم او د منځ چې کوم بوتو نو هغه د نبي علیه السلام نوم یې واغېست چې دا خو د محمد بوتو صلی الله علیه وسلم دا د نبوت نه مخکنۍ خبرې دي دا لکانۍ خبرې دي او ګس طرف ته بوت ته چې مې وکتل نو زمونږ په کلي کې یو هلک دی چې نوم یې عمر دی دا د هغه پټو د هغه بوتو حیران شوم چې خدایه دا 3 بوتان دوی جوړ کړي دي او دی مونږ لیدلي م نه یو دی څنګه جوړ کړي دي او دا 3 سین جوړول په دې کوټه کې وی دا هغه سړي ته ګورم هراته مسکې مسکې ګوري خدای خوب یې نم کوي ښه ده وی ما ته وی چې ولې مې چې حیران شم وی چې دا بوتان د چا دي پېژنې ای مې چې او دا څوک دی دا اخي طرف ته خو زما دی زما ډیزاین دی زما نه رانچه سړی خپل تصویر پېژنې که دا منځ کې د چا دی دا زمونږ په کلي کې یو هلک دی او نوم محمد دی صلی الله علیه وسلم او دا ګس طرف ته د چا دی دا زمونږ یو بل دوست دی عمر یې نوم دی راځه قصه درته کوم وی ما د هغه پادري نه تپوس وکړه چې تاسو زمونږ دا بوتان جوړ کړي دي دا ولې جوړو او تاسو مونږ لیدلي یو چې زمونږ بوتان هم جوړول وی نه ما خو تاسو مونږ نه لیدلي نو دا څنګه جوړ کړل او ولې م جوړ کړل دې کې څه فلسفه ده وی هغه وی چې زمونږ په کتابونو کې د آخرې زمانې د پیغمبر او د هغه د ملګرو ذکر دی او دا پکې د آخرې زمانې د پیغمبر پوره نقشه ده زمونږ په کتابونو کې نو دا مونږ د خپلو کتابونو نه د آخرې زمانې د پیغمبر بوت جوړ کړی د هغه نقشه لیدلې مو نه دی چې څوک دی دا راته لیدلې نه دی غیبانه د کتاب د نقشې نه هم دا بوت جوړ کړی دی او د اخي طرف ته به د هغه لومبۍ خلیفه او د ګس طرف ته چې د چا بوت دی دا به یې 2م خلیفه او تاسو مونږ لیدلې نه یې دا هم د خپلو کتابونو نه دا نقشې رسېدي او دا بوتان هم جوړ کړي زما وروڼو اوس تاسو په دې سوچو کې چې نالیدلې څوک د چا نقشه جوړولی شي نقشه خو د هر چا دا 2 سپېمې دي او دا 2 سترګې دي او 2 غوږونه دي او دا یوې خوله ده او د هر چا دغه یو سر دی او لاسونه او خپې او خېټې ده نو چې نالیدلې څوک نقشه کوم ځای جوړولی شي خو که لږه پوزه د نه غټه شوه نقشه بدله شوه یا که پوزه لږه وړه شوه نقشه بدله شوه یا که سترګې لږې وړې غټې شوې نقشه بدله شوه ټول خلک یو شان دي چا سترګې غټې چا وړې د چا پوزه غټه چا وړه د چا رنګ یو شان د چا رنګ بل شان نور هغه نقش خو یو شی دی که نه نو چې نالیدلې یو انسان د چا فوټو جوړی او بت جوړی اندازه ولګوي چې دا به څومره صفت په کتابونو کې ذکر دی دا به پوره ذکر دی د انچونو پته ده ماته چې دونه داسې پوزه ده او قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي ګورئ دا د ځان هم درته نه ویم الله فرمایي هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا
محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل. دا یو صفت ذکر کړی د نبی علیہ السلام او دا هغه د ملګرو یو څو صفتونه دلته ذکر شوي دي چې دا به د کافرو په حق کې سخت د مسلمان په حق کې به نرمي او په دې تندو به د سجدو نښې موجودې وي. د تندو د سجدو نښې دا چې د دې تندو نه به د عبادت رڼاګانې ښکاره کېږي او دا صفت یې په تورات او کزرع اخرج شطأه رست یو بل مثال ورکوي. نو دا خو د اوصافو نقشه ده په کتابونو سابقه او مخکنو کې خو د شکل نقشې هم په کتابونو سابقه کې شته. وی ما ته وی چې ته به لومبی خلیفه او دا عمر به دویم خلیفه یو مې دا داغه نه واورېدل. وی دویم حضرت ابوبکر صدیق وی یو ځل یو قافله کې شام ته تلو په خصائص کبرا کې سیوطي رحمت الله علیه دا واقع نقل کړی او دا دویمه ابن خلکان دا لومبی نقل کړی د په وفیات العیان کې. وی چې شام ته تلم یو ځل نو په شام کې ناستو یو سړی راغی مونږ داسې قافله کې ناستو تجارتي. وی هغه سړي ما ته نیغ نیغ کتل وی لال کتاب یې راواغېست. وی کتاب ته م ګورې او ما ته م ګورې. وی بیا ما ته راغی کېناستم. وی ما ته وی ستا څه نوم دی؟ ما چې زما خو پلانکي نوم دی. د چا زوی؟ د فلانکي. د کوم قوم سره د تعلق دی؟ د فلانکي قوم بنو ته او د قریشو. د کوم ځای؟ د مکې. وی یاره یو کار وکړه دا روند دې راته لږ وښایه. وی مې چې زما پرون څه کې زه روند چاته نه ښیم. وی زما پکې غرض دی دا روند دې راته وښایه دی کې مې غرض دی. وی مې چې زه روند نه ښیم. وی خلکو وی چې تا نه پیسه دي وښایه ورته. وی روند مې ورته وښو نو زما په دې روند یو تور داغ و. وی ما ته وی چې بس ما خپل کتاب وکت او تا دا نقشه مې وکتله ته به د آخرې زمانې د پیغمبر لومبی خلیفه. بس غلی شم زمانه تیره شو. نو چې کوم وخت حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه له نبی علیہ السلام دعوت ورکړ چې ایمان راوړه نو حضرت نبی ابوبکر صدیق ورته څه حضور پاک دعوت ورکوي ورته څه وایي؟ وی صاحب بې تپوسه در باندې زما ایمان دی بې تپوسه خو ستا د پیغمبرۍ یو دلیل هم راته وښایه یو نښه. دا دلیل د دې دپاره نه چې که یو خو ایمان راوړم او که یو نښه ونه راوړم نه ایمان مې راوړه خو هسې دلیل دی څه دی؟ وایي حضور پاک راته وفرمایل چې په شام کې فلانکي پادري ستا پرون کم داغ کتلی و دا زما د پیغمبرۍ دلیل. وایي ما ورته نو رومه ګورې دا د غیب علم نه دی چې په دې خزان خبر کې دا معجزه ده دې ته معجزه وایي. معجزه دې ته وایي چې د پیغمبر د خولې نه یا د لاس له داسې کار ښکاره شي چې عقل په هغې کې کار نه کوي او د عادت هم خلاف وي دې ته معجزه وایي. معجزه چې کله خدای وغواړي نو کېږي چې خدای ونه غواړي نه کېږي. او د غیب او علم هر وخت کې سړي سره چې چاته د علم وي نو هر وخت یو علم چا سره شته نو هغه هر وخت هغه سره هغه علم وي چې دې بیداري او څه لیونتوب پې نه او معجزه چې خدای کله وغواړي وي کله چې خدای ونه غواړي نه. دلته خدای غوښته نو د غیب یو خبر دا نبی علیہ السلام ورکړ. او بل ځای کې د عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها نه امیل روک شوی دی په بخاري شریف کې حدیث دی امیل ته روک شوی او اوبه نشته په سفر نو صحابه کرام د مانځه وخت راغی وخت په تېرېدو دی او اوبه نشته. نو صحابه ورغې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنها ته ګیله وکړه وی دا عایشې ته وګوره امیل ته روک شوی دی نو دا د نبی اوس خلک امیل پسې ګرځي او اوبه نشته مونږ سره به څه کوو ټول خلک چا اوبه مونږ سره نه دی علاقه کې اوبه شته او نه مشکونو کې شته. نو عایشه صدیقه وی حضرت ابوبکر راغی او یې دې په دې تشي کې والم چې دا خلک دې ایثار کړی تا ولې امیل روکاو او نبی علیہ السلام زما په پتون د پاسه سر ایښی اودو وی لقیدیم نشم چې خدای کلقم نبی علیہ السلام به راویښ شي. وی دې کې د تیمم آیت نازل شو. وی بیا خلک وی ابوبکره ستاسو نه خدای امت ته ډېر لوی خیر رسولی دی دا د عایشې نه کامل نو روک شوی او موږ ورپسې ګرځېدو نه نو دا آیت د تیمم به نه وی نازل شوی. وی خیر په امیل پسې وګرځېدو پیدا هم نه کړه. وی په کوم اوښ چې به زه سورېدم وی چې اوښ هم پاسه و امیل د اوښ لاندې پروت دی. نو که علم د غیب مستقل د پیغمبر علیه السلام سره وي نو د دې امیل پته به ورته لګېده که به ورته نه لګېده دا خو به ورته پته وه که نه یا بیا د قرآن نازلېدو ته څه ضرورت و فارسه به ورته معلوم و. بعضې مسلو کې به خلکو تپوس وکړه نبي علیه السلام به وي صبر وکړئ د قرآن د نازلېدو انتظار به یې کو چې قرآن به نازل شو نو خلکو له به یې خبر ورکړو. نو دا کم خبرونه چې نبي علیه السلام د غیب ورکړي دي نو دا د علم په پوزیشن نه دا د معجزې په پوزیشن دي دې ته معجزه وایي. معجزه د خدای په اختیار کې د پیغمبر په اختیار کې نه کله چې خدای غواړي نو صادره شي چې ونه غواړي نو صادرېږي. نو هغه د شام پادري چې ستا په رون کم داغ کتلی دقه زما د پیغمبرۍ دلیل
روح حضرت ابوبکر صدیق له خدای ډېر لوی برکتونه ورکړي دي، ډېر لوی برکتونه، دومره برکتونه. او د حضور بس فورا نبی علیہ السلام ته اعلان کوي د الله رسوله ابوبکر ستا شو، ستا دی، بس ستا غلام. او د ابوبکر چې څومره مال دی دام تا ته وقف. دومره مینه. او یو ځل یې یو سیس کې پریشان یم، یو ارمان مې چې هغه پوره نه شو، ادا دی ارمان که زما جیب پیغمبر علیه السلام خپل جیب وګڼو نو څه خبر. نبی علیہ السلام چې څه وایي زه ورکوم، ما ټول مال ورته وقف کړی دی، خو که زما جیب خپل څه چې لکه سړي څه ته ضرورت شي نو خپل جیب ته لاس ومنډي پیسې راوباسي. نو چې دقسې نبي علیه السلام د خپل جیب په ځای زما جیب ته لاس ومنډي، رانه ونه غواړي چې راکړه، چې ونه غواړي. او چې زه ناست یم چې زما جیب کې لاس ومنډي لکه سړی چې خپل جیب کې لاس منډي او پیسې ته راوباسي، دا ارمان مې پړلی چې داسې وشي نو څه خبر. دومره مینه محبت یې. حضرت ابوبکر صدیق، حضرت خدیجه، حضرت علی رضی الله عنهم مسلمانان شو. او پالکانو کې آزاد مریو زید ابن حارثه چې کوم پیغمبر علیه السلام په زویوالیم نیولی او ماشوم یې لیکلو هغه مسلمان شو. او په آزادو وینځو کې ام ایمن مسلمانه شو. ورو ورو پټ اسلام خورېږي، پټ. حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه خدای مسلمان کا. او څنګه مسلمان شو؟ دی وای ما په مکه مکرمه کې د عقبه ابن ابي معيط ګړې چیلې سرولې. وی نبی علیہ السلام دی حضرت ابوبکر وسره دی، ملګري وسره دی. وی ما ته وی لږ پیرا باندې اوس کا. وی ما ورته وی چې زه خو امانتګر یم او دا ګډه چیلې زما نه دي، دا ګډه چیلې د بل چا دي صاحب، نو زه خو پی در باندې نشم څکلی. وی ښه یو داسې ګډه چې هغه بلکل اوچه یو پی پکې نه هغه راکې چې مونږ یې ځان لوله شو. ما ورته چې اوچه خو دا ډېرې پکې اوچې دي، د پیو درک پکې نه لګي، بلکل هغې ته اجازت دی، د پیو والا خو نه دی چې مالک ته نقصان ورسي. نو یو اوچه ګډه مې والا راوسته نبي علیه السلام له. وی پیغمبر علیه السلام د هغه اوجې ګډې په هغه غلاس باندې لاس مبارک ووال او پتو یې لاس ووال، هغه د پیو نه ډک شو. دا معجزه ده، اوس دا هم د عقل نه بار خبره ده، دې ته معجزه وایي. کله چې خدای وغواړي د پیغمبر پړه کې واچوي هغه کار وشي. غولانځ یې د پیو ډکه شوه او زر زر یې ولشله او موږ هم پی وڅکل، هغوی هم پی وڅکل، دا مې په سترګو ولیدله. او بیا هغه غولانځ باندې لاس مبارک راښکل، نو چې څنګه مخکې وچه وه مقصې شوه. وی مالی د ایمان دعوت را کو. وی میں چې بالکل منم، ستا دلیل د پیغمبره مې ولید، معجزه د پیغمبره دلیل، ستا دلیل د پیغمبره مې ولید، بالکل در باندې ایمان راوړم. نو ما زه مسلمان شم، خدای پاک ایمان ور نصیب کړ. بره چت باندې رونو درې خوري د ځای شته، که لاندې ځای چاته نی نو بره چت باندې وخېږي، بره ځای شته. نور صحابه کرام لکه حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه دی وی یو علاقې ته تجارت له تلم، بصرا یو علاقه وه. وی چې هغه علاقې ته لاړم نو وی هلته کې یو پادري و د پخوانو کتابونو. وی تاسو کې د مکې څوک شته؟ نو ما ورته وی چې او زه د مکې. وی ښه یو خبره مې واوره. ما چې څه خبره ده؟ وی ستاسو په کلي کې یو هلک دی احمد شته؟ مې چې احمد خو نشته. وی د پلار نوم یې عبدالله دی او د نیکه نوم یې عبدالمطلب دی. وی مې چې د ده نوم خو احمد نه دی، محمد دی. محمد یې نوم دی او احمد یې نوم دی صلی الله علیه وسلم. رالم مکې ته تجارتي قافلو خو بروازې شپې ډېرې لګېدلې. وی ما کلي کې تپوس وکړو چې څه ناشنا مسله خو نه ده پېښه. وی یاره ناشنا خو بله نشته، خو د عبدالله زوی فلانکي د پیغمبر دعوه کړې ده. وی مې چې ما ته یو راهب دا قصه وکړه. وی ورلم د نبي علیه السلام په لاس کې مې لاس کېښود، خدای پاک ایمان را نصیب کړه. بل یو صحابي دی حضرت طلحه ابن عبیدالله، او یې خوب مې ولید، 3 شپې پرله پسې مې خوب ولید چې توره تیاره ده او په دې توره تیاره کې یو خشته ښکلې سپومۍ راښکاره شي هغه رڼو کې. چې مې وکتل په هغې رڼا کې ابوبکر ناست دی او علي پکې ناست دی او بیبي خدیجه پکې ناسته ده او زه هم ورله هغه رڼا کې کېناستم. وی دا خوب مې 3 شپې ولید. نو حضرت ابوبکر سره دوستانه وه، هغه له ورغه چې ما خو داسې خوب ولید. وی خوب دې ټیک لیده دی، دا رڼا د نبي علیه السلام د نبوت او د پیغمبرۍ رڼا ده او ما او خدیجه او علي پکې ځان دننه کړی دی او تم پکې خدای را دننه کړی، راځه ملګری شه ایمان راوړه. نو یې زه ملګری شم، ایمان مې راوړه، مسلمان شم. بل یو صحابي دی حضرت خالد ابن سعید ابن العاص، او ما خوب ولید یو لوی خندق دی او کنده د اور دی پکې. نو پلار مې رالي او هغه خندق ته مې ورغورځوي او نبي علیه السلام ولاړ دی، هغه مې ته راکاږي. پلار مې ورغورځوي، نبي علیه السلام مې ته راکاږي. نو حضور پاک ته بوتلم ریخ کم ته. نو حضرت ابوبکر صدیق ته الوی وی داسې خوب مې ولید. وی نیکبخته مسلمان شه، دا خندق جهنم دی، اور دی او پلار دی کافر دی، هغه دی ورغورځوي او نبي علیه السلام دی بچ کوي. نو یې ورلم خدای پاک ماته ایمان را نصیب.
حضرت ابو ذر رضی الله عنه وی ما خوب ولید او وی د پخوانو کتابونو نه ته پتم لګېدلې وه او پته ولګېده چې مکه کې یو سړي د نبوت دعوه م کړې ده. نو ما ورور لېږه دی د بنو غفار قبیلې و چې ته لاړ شه او ماله معلومات واله. وی چې رور مې لاړ وی واپس راغی وی چېره مکه کې یو هلک د پیغمبرۍ دعوه کړې ده او دا خبرې کوي. وی مې چې پوره خبر دې راونه ولېږه په خپله ځم. وی په خپله لاړم. وی چې لاړم یارېدم چې هسې نه دشمن دی په ګوتو ورنه شم. نو بیت الله لخه به خلک راتل ناست ماښام شو. نو حضرت علي راغی ما ته وی چې میلمه مسافرې؟ مې چې او. وی راځه ما سره ډوډۍ له. وی کور ته یې بوتلم ډوډۍ را باندې وخوړه. نه هغه څه وی او نه ما څه وی. یارېدم چې هسې نه دا د نبي علیه السلام دشمن چېرته دی. وی سار بیا رالم بیت الله کې ناست او ماښام شو. وی بیا علي صاحب راغی چې میلمه تا ته جوړ خپل مراد لا نه دی میلاو شوی. مې چې نه. وی راځه د نبي علیه السلام د قوم به د دې میلمنو خدمت کوم. وی بیا به وتلم ټولو مدد وکړې خلې چنده کې خدای مو بخښه ځکه کار زموږ جومات کې شروع دی تاسو په خپله ولید الحمدلله او قرضداري دي پکې دا کار ډېرې پیسې پرې ولګېد او نور هم پکې ډېر کار دی. نو پوره تعاون وکړې الحمدلله اوس خو جومات بره صفونه مانځه ته برابر شو عارضي دارې هم پکې اچولې دي بس تاسو په تعاون باندې جوړ شو. موږ ولا هم چنده نه ده غوښتې ګورې. نو د مارونو وی ماښام بیا علي صاحب وایي چې دې مېلمه ته خپل مراد نه دي پوره. ما وی نه. وی راځه بویتلم ډوډۍ را باندې وخوړه خو نه هغه غږ وکړه نه ما څه یارېدم. وی په درېیمه ورځ بیا ناستم. وی بیا ماښام شو. نو علي صاحب بیا د ګوتې ونیوم چې مېلمه ته لا خپل مراد نه دي پوره. ما وی چې نه. وی راځه وی ډوډۍ را باندې وخوړه. نو په درېیمه شپې رانه تپوس وکړه چې مېلمه د کوم ځای او څه دې غرض دی چې درې شپې دلته پروت دی. وی مې چې زه خو د بنو غفار قبیلې څه له راغلې یاره یو تپوس دنه کوم خو هسې نه چاته حالو نه وی او غوسه راته نه شي. علي صاحب راته وی وایه هل چاته نه وی. وی چې دلته یو هلک د پیغمبرۍ دعوه کړې ما رور راولېږه چې معلومات یې راوړه خو هغه پوره خبر راونه وه. نو په خپله رالم چې ورسره میلاو شم. وی علي صاحب وی چې بس لار دې ومونته ښه غږ مه کوه زه یې ملګرې مه یارېږه او زه به دې ورسره میلاو کړم خو چې په لاره ځو نو ما سره به یو ځای ځې خو هسې نه څوک را باندې شکیان نه شي. نو که ما څوک داسې ولیدل چې زه په تا یارېدم چې غزار در باندې ونه کړي نو زه به د متیازو په بانه کښېنم یا به د سپلی سمولو په بانه ټیټېږم ته به راته نه ودرېږې نیغ به ځې چې څوک پوه نه شي چې دی ملګری. وی په دغه چل یې نبي علیه السلام له ورسولم حضور پاک په دار ارقم کې. وی د نبي علیه السلام په لاس باندې خدای ما تپوسونه وکړل معلومات مو واخېستل او الله ایمان را نصیب کړ مسلمان شو. وی ما ورته چې د الله رسوله دا دین حق دی که نه حق دی ځکه ته خو پکې داخل شوې نو دا د خلکو نه پټ ولې دلته مونږ اوس ناست یو. وی ما نبي علیه السلام وی چې ما ته لا د خدای له طرف نه حکم نه دی شوی کولا ویلان. وی چې زه خو پې ورغلم ګوره یا پړه کې څونه یاره وه او یا چې ایمان یې راوړه څونه پړی مضبوط شو. وی د بیت الله خوا کې ودرېدم او ما د ټولو کافرانو په منځ کې د اعلان وکړه چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. وی کافر را باندې را پامله شو او وی والم او دونه یې زخمي کړم چې بېهوشه یې کړم. حضرت عباس راغی هغه ته خلاص کړ او وی تاسو چې قافله یمن شام ته ځي د دې په قوم هم لار ده نو که دا مړ شو نو بیا به لویه دښمني درته پېښوي قافله به سیند په لاره ځي. وی چې هوش کې رالم بیا مې اعلان وکړه بیا ووالم خلکو بیا ته حضرت عباس د نبي علیه السلام تر خلاص کړه. وی په درېیم ځل مې بیا چغه وواله. وی بیا نبي علیه السلام راته وی چې داسې وکړه چې زه خپل وطن ته ځه او کله چې خدای پاک اسلام له غلبه ورکړي نو بیا به راځې. دا یو کس ډېر کسان خدای پاک مسلمانان کړي یو ډله. نو رب العالمین ته خدای پاک یو بل اعلان ورکړ وانذر عشیرتک الاقربین وانذر عشیرتک الاقربین او واخفض جناحک للمؤمنین. خپل نږدې قوم دې ویراوه د الله د عذاب نه. لومبې خو پټ تبلیغ و 3 کاله پټ تبلیغ نبي علیه السلام خپل قوم ویراوه. علي صاحب ته وی داسې وکړه ډوډۍ وکړه او زما د قوم مشران راغونډ کړه. حضرت علي رضی الله عنه ډوډۍ وکړه او د نبي علیه السلام چې کوم قوم و د هغې 40 کسان مشران یې ټول راغونډ کړه. او علي صاحب ورته وایي چې صاحب دا خو ټول د قوم مشران دي چې ډوډۍ وله کوم ما سره خو څه نشته. وی تا سره څه دي؟ وی یو سا غله ده یو سا 3.5 کیلو ته وایي تقریبا او یو د چیلې یو رون پروت دی د لاس د لیچه او یو پیاله پیری. وی بس الله به برکت واچوي ډوډۍ وکړه. وی 40 کسان هم راوستل. وی یقین وکړه چې هغه 40 کسان ټول کېناستل نو د 3.5 کیلو څه شی دی غله او د چیلې د لاس غوښه به څونه وی ټول پې ماړه شو 40 کسان او یې شی پاتې شو.
وی بیا نبی علیہ السلام چې دا پی پټولو اسکا وی هغه یو پیاله پی پټولو مې اسکل ټولو اسکل او بیا هم پکې پاتې شو. وی نبی علیہ السلام اوس کوشش کوي چې دې د ایمان دعوت ورکړي. وی ابو لهب دا د نبی علیہ السلام ترو وی هغه پوهو نو هغه ګډې وړې خبرې شروع کړې، نمبر یې چاله په خبرو کې نه ورکاو. او د حضور پاک عادت مبارک بدو چې چا به خبرې کولې دي به چپ وو، چې خلک به خاموش شو نو خبره به شروع کړه. نو هغه مجلس خاموشۍ ته پرې نه ښوده. یو شی لګیا دی علیه السلام په دې سوچ کې دی چپ کې کاکا جي چې زه پکې منځ کې د اسلام ایمان دعوت ورکړم، تریم دی مشرم دی احترام یې کوي او لګیا دی نو هغه چپ کېږي نه. خو چې څنګه یې خبرې خلاصې کړې نو ابولهب یې ځای چې ځو خلک یې پاس هغه د خبرې موقع نبي علیه السلام ته پېښه نه شوه. پس به بیا پې دعوت وکړه، بیا ابولهب ورسره دا چل وکړه، په درېیم ځل بیا پې دعوت وکړه، بیا راغونډ کړل. ابولهب بیا هغسې خبرې شروع کړې چې پیغمبر علیه السلام ته موقع د خبرو میلو نه شي. خو یو ځای لږ چپ شو نو زر پکې نبي علیه السلام منځ کې خبره وردن نه کړه. ګوره زه ستاسو د قوم کس یم، د چا وارې یم، د چا د تره زوی یم، د چا د ماما زوی یم، ما ښه پېژنې، ما له خدای ښکلی دین راکړی. او دا هغه دین دی چې د ټولو پیغمبرانو دین او د ابراهیم علیه السلام دین دی. او د دې بوتانو عبادت پرېږده، دا خو تاسو په خپل لاس جوړ کړی دی. د خیر او د شر مالک الله دی، دا بوتان نه دي نه بچي مه غواړئ، د دې بوتانو نه زامن مه غواړئ، د دې نه شفا مه غواړئ، د دې نه د ضرر دفع کېدل مه غواړئ، د دې نه خیر مه غواړئ، د دې نه بارانونه مه غواړئ. دا هر څه چې څومره خیر دی دا د الله په لاس کې دی او دا شر د چا په قبضه کې دی؟ د الله. او زه د خدای رسول یم، زما پیغمبر یې ومنئ. دا پیغمبر یم دغه چې دا څه مې درته وویل. وی د ټولو نه مخکې ابولهب غصه شو او بد یې ردې راته وویل نبي علیه السلام ته چې دې ردې راغونډ کړل او درې شپې د خلکو وخت یې ضایع کړ. دا د پیغمبر علیه السلام سخته دشمني دې بدبخته کړې. او بیا د صفا په غونډۍ نبي علیه السلام اعلان وکړ، بل حکم راغی واصدع بما تؤمر، چې دا کوم حکم درته کېږي اوس کولاو اعلان شروع کړه. مخکې خو پټو. نو نبي علیه السلام د صفا غونډۍ ته وخت او ټول خلک یې راوبلل، ټول راشئ. او خلکو ته یا صباحا، دا هغه وخت کې د اواز کېږي چې د خطر اعلان. نو ټول خلک کېناستل او چې څوک پخپله نه شو راتلی نوکر یې راولېږه، ځکه د نبي علیه السلام خو خلکو ډېر قدر کو، ډېر عزت او ډېر احترام به یې کو چې څه چل خو دی. نو ټول خلک راغلل، د مکې د هر کور فرد پکې موجود دی. نو نبي علیه السلام ورته عجیبه خبره کوي، وی لبستو فیکم عمرا، تاسو کې ما 40 کاله تېر کړي څه د پاسه، نو کې تاسو د څنګه مونته ما. نو ټول په یو جبه اواز ورکوي وجدناک صادقا و امینا، ته مونږ رښتونی او امانتګر مونته. وی یو خبره درته دویمه کوم، زه درته ویم چې د دې غونډۍ نه شاته یو لښکر را روان دی او په تاسو حمله کوي، سره دی چې تاسو وینئ چې نشته، زما خبره ومنئ. هغې ورته وی یو بلکل منو، په مونږ لښکر راتلی نه شي، مونږ وینو چې نشته، بیا ولې منئ؟ وی تا چې ته دروغ نه دی ویلی. وی ښه نو انی لکم بین یدی عذاب، انی لکم نذیر، انی لکم بین یدی عذاب، انی نذیر لکم بین یدی عذاب، زه ستاسو له الله د لوی عذاب نه مخکې یو یروونکی راغلی. اشیر بند کړه، څه مصیبت ته جوړ کړی دی. موبایل خلک بند ساتي، دې ما د ټنګار کېږي باجرې پې لګولې ده. جومات ته چې راځئ موبایل هلته بندوئ، خیر دی، هېر شوی به غریب د انسان دی، هېرېږي د بنده نه چل به نه ورځي. خیر دی، بعضې وخت په انسان هیبت را شي نو چل ته هېر شي، بل چا یې ورکړه بیا دله بند کړي. خیر دی، خیر دی، انسان دی، ګوره دا غلطۍ د هر چا نه کېږي، انسان نه غلطي کېږي. ما ته متوجه شي، مصیبت خو دې موبایل کنه. اوس هم چاته هلته بیټک کې ما دوستان راغلي، ما یې پخوا به خلکو سره تسبیح په لاس کې، اوس د تسبیح په ځای موبایل لاس ته راغلی، هر چا سره لاس کې موبایل. موبایل موږ سره پخپله موبایلونه دي، هر چا سره لوی غم جوړ ته جوړ دی. نو بس دنیا په دې کې اخته نو بعضې وخت په سړي هیبت را شي. خیر انسان څوک به علمه وی. بهر کې خبره دې پورې مې کوله چې ټولو ته دعوت ورکړ. لومبې ابولهب را پاسېد او په نبي علیه السلام یې د کاڼي غزار وکړ او خیره یې ورته وکړه تبا لک لهذا، دا خدای دې داسې داسې که موږ د دې له بللي. الله قرآن شریف کې په نبی علیه السلام خفه شو، آیت نازل کړه تبت یدا ابي لهب وتب، خدای دې ابولهب هلاک کړي. د خدای خیره خو بیا یقیني د خدای خو چا سوال نه کوي. او دې ظالم نور ظلم څونه وکړ، هغه د قوم له چې دعوت ورکړو دې پکې رکاوټ شو، کلي له چې دعوت ورکړو دې رکاوټ شو. نو د پیغمبر علیه السلام دوه لوڼه د ده په بچو کې دن وې، یو ام کلثوم او یو بیبي رقیه، د ده دوه زامنو عتبه او عتیبه په هغې واده وې، بلکې هغوی راغلل او نبي علیه السلام ته یې خپلې لوڼه پرېښودې. دې باندې علیه السلام ډېر خفه شو. او دا عتبه دا چې د ابولهب کوم دا یو زوی دی او د پیغمبر علیه السلام زوم دی، دې راغی او د نبي علیه السلام کمیس یې وشلو او د نبي علیه السلام په مبارک مخ باندې لاړې مو تو کړې سپېره. نو حضور پاک ورته یو خیره وکړه، دړه نه ووته، ویې خدای دې په سپي وخوره. نو چې دې لاړ نو پلار ته یې الوې، نو پلار یې پره پیدو شو
ای بچې دا خیره خو قبوله ده مونږ خو سره لږ زیاتې وکړې لوړه مو ته پرېښودی او بیا دا چل دې مو وکړو اتفاقا دې ته ګوره چې دوی په یو سفر ته تجارت کې دغه وخت کې روان شو یو علاقې ته ورسېده نو هلته کې دمه کوله نو په هغه علاقه کې چې کوم مشران خلک وو هغوی ورته ویل تاسو غلط ځای کې خیمې ښخې کړئ ویې ولې وایي دلته درندګان ډېر زیات دي او د شپې اکثر حمله کوي نو ابولهب سره یره شوه نو زوی ته یې ویې بچې تا ته خو خیرم شوې ده څوک ترې نه دي خبر خپل حفاظت کوه او دغه خپل قوم ته یې ویې زما د دې زوی به څوک حفاظت کوي ټول ورته ویې صاحب موږ به حفاظت کوو ولې یېرېږې خو که درندګان راځي نو په موږ به راځي موږ سره تورې شته موږ سره ډانګونه ته څنګه به راشي ویې نه زه په دې زوی یېرېږم هغه خیری پړه کې به خو چاته یې غږ نه کوم نو یو لویه ټېله وه په هغې د پاسه زوی له د کمبلې او تولې برابر کړي بچې ته دلته سمله او نور خلک ګیر چاپې چې ټولو ته ښکاره چې څوک څه شی دی ونه خوري نو چې نیمه شپه شوه نو یو سپی راغی ځنګلي خلک وده دي اوس خدای په خلکو خوب راوست نو د یو کس خوله بونیی او نیغ ځي نقه د ابولهب زوی عتبه له ور ورسېده د هغه خوله یې بوی کړه او چې بوی یې کړه نو سپي یو چغه وواله دې راویښ شو ده چغې کړې چې چغې کړې بس سپي پې حمله وکړله د مرۍ نه ونیو چې تر څو قوم ورسېده بیا چیر پر کړې د حضور پاک هغه خیانه ورته قبوله شو نو خدای دې خوا مخالفین و مخالفت هم شروع کړ او ډېر کسان خدای پاک د اسلام په دایره کې مړه داخل کړل نو ګورې وروڼو د اسلام دونه په اسانتیا نه دی خورښه دې له نبي علیه السلام ډېر لوی محنت کړی دی او ډېره زیاته خواري کړې ده او صحابو ډېر محنتونه ورته کړي دي نو نور واقعات به آینده جمعه کې درته ووایم دعا وکړئ رب العالمینه موږ د نبي علیه السلام په نقش قدم روان کړي خدای د حضور پاک دعا وکړئ چې د نبي علیه السلام د ښکلي دین خدای زموږ نصیب کړي زموږ ژوند او مرګ الله په شریعت نصیب کړي رب العالمین هم د دنیا او د آخر خیرونه نصیب کړي او چې څوک مریضان دي د رضا خان لالا بیمار دعا ورته وکړي نور هم څوک مریضان دي الله ټول له شفا ورکړي که څوک قرضداران او څوک تنګدستی الله د حلال رزق نصیب کړي مردگانو ته هم دعا وکړي دا غازي شاه ته هم دعا وکړي چې الله مغفرت نصیب کړي وارثانو له الله صبر ورکړي او د نیاز علي خان د دم یو ملګري بیمار دعا ورته وکړي چې الله وله روغ صحت ورکړي څوک چې په دې مجلس کې یا په کورونو کې مریضان دي الله ټول له شفا ورکړي دا د کارخانونو یو ملګری دی هغه زمونږ د کیسټو خدمت کوي حبیب الله نوم یې دی دا هغه ټولو مریضانو له شفا ورکړي الله ته زمونږ نه راضي شي خدای د دین دپاره مونږ قبول کړي خدای د دنیا او د آخرت د دواړو خوشحالۍ نصیب کړي څومره چې زمونږ دوستان دي لرې لرې ځای نه راغلي دي خدای ټولو د دواړو جهانو خیرونه او برکتونه ورکړي او خدای تم د غمونو د دنیا او د آخرت نه په حفاظت او په امان کې وساتئ او آخر وخت کې به خدای دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله بعضې ښځې مالدارانې وي بعضې غریبانان هغې پیسې ورکوي چې زموږ د قرآن شریف ختم ورکړه نو ختم د قرآن شریف دې وکړي او ختم د ایصال ثواب دپاره خو پیسې اخیستل ښه نه دي او که بغیر د ایصال ثواب نه وي د مړي د ایصال ثواب نه علاوه نو اخیستې پې هم شي خیر دی پروا نشته یو ښځه د خپل خاوند د اجازت نه بغیر بازار ته ځي نه بازار ته د بې پردې بازارونو ته اکثر پکې بې پردګي و د خاوند د اجازت نه بغیر به نه ځي ښځې د خپل سر ویښته کټ کوي د ښځې دپاره سر ویښته کټ کول دا ګناه ده نه ناروا دی دا اختلافي تپوس به نه کوې ما نه په چیټ کې ښه چې کوم کې داسې علماء اختلافي هغه ما نه ځان نه بیا تپوس کوې هغې نه بیا مسلې جوړېږي صحابو خلاف خبرې کول دا ښه خبره نه ده د کومو صحابو چې قرآن شریف کې کوم فضیلت راغلی دی او د هغې فضیلت نه څوک انکار کړي دا کفر دی او هسې عامو صحابو پسې خبرې فسق دی لویه ګناه ده دا خو د 50 شپېته چټه یو کس راجېږلي دي دا باندې پکې دغه راوړي دي دا خلافي خبرې دي بعضې نعتخوانان د ګانو په شکل سندرې وایي دغه وایي نعتونه وایي د ګانو سره تشبیه ګناه ده سګرټ او نسوار باندې اودس نه ماتېږي ښه خو څکل یې ښه نه دي وچول یې ښه نه ځان ته ساته یو څوک قرات کې د کلمې په منځ کې ټوخې یا پرنجو کې په مانځه کې اسم پرې نه راځي په ټوخي او په پرنجه خیر دی او منځ کې